کله چې د سعودي نظر لرور پیسې راولېږي بے زور نه ما بے شور نه ما رور خمشتا بیرور نه ما کسوک می نه ساتي خپل رور او بمه ساتینا او کله چې در پیسو انکار وکي او کس کرور دی دولت منشینو خدا می واور چې مختاج بد ساتینا دقه چلی کرا او ی نور یاره تجول نه ما او ی پزړه می تک وخل درزن می خونا او ی چرا پسی نشی قرانا او چ زور ور دیرا کوي زبد خرما او ی خلق د پیر لمن نسینو وزدک مسل جانان خپو تخ کت شما او ی د جمعش په د سوال قبلیگی او ی مات خیری یار ته دعا وکي الما هی هی الما.